افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ په برخه کې نوې تړون لاسلیک کوي. د افغان دولت مذاکره کوونکی پلاوی چې له قطر را قبل تستون شوی نن له ولسمشر محمد اشرف غنی سره د سولې پر موضوع خبرې کوي. او د کندهار چارواکي وایي څلورو ولسوالیو کې د عملیاتو پر مهال 1.5 طالبان وژل شوي. د نیوز پرې چینل لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ دریو ډېرو مهمو خبرونو ته. ټاکل شوې چې افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ په برخه کې نوی تړون لاسلیک کړي. د افغانستان د سوداګرۍ وزارت ویان پواد احمد دین نن رسنیو ته وویل چې د دې تړون له لارې به د دواړو هیوادونو ترمنځ په سوداګرۍ کې اسانتیاوې رامنځته شي. نوموړي وویل چې دا مال دواړو خواوې د یو تړون په ترتیب بوخت دي چې د دواړو هیوادونو په اتمه ناسته کې لاسلیک شي. د چارواکو په خبره چې د دې تړون له لاسلیک سره به افغانستان له مرکزي اسیا او پاکستان سره د سوداګرۍ په برخه کې له ګڼو اسانتیاوو برخمن شي. افغان چارواکي وایي چې پاکستان ورسره یو ځل بیا د سوداګریزو ستونزو د هواري ژمنه کړې. هغه ژمنه چې دوی په وینا مخکې هم په واروار ورسره شوي خو عمل پرې نه دی شوی. د سولې په چارو کې د دولت د وزارت ویاند ناجیې انوري نن شنبه ازادې راډیو ته وویل دغه هیئت تر دې مخکې له ځینو مشرانو سره خبرې کړې دي. دغه هیئت د ملي مسالې له عالي شورا سره د چهارشنبې په ورځ مجلس درلود. له ولسمشر سره پلان دی چې نن د دغه هیئت کتنه وشي. د دولت او طالبانو مذاکره کوونکو د درې میاشتو لپاره په قدر کې مذاکرې وکړې چې په وروستیو کې د اصلي مذاکرو پر اجنډا او مقدمې موافقه وکړه. د دولت هیئت تېره اونۍ د نورو سلامو شروع لپاره کابل تستون شو او د طالبانو یو هیئت تېره چهارشنبه پاکستان ته لاړ. او د کندهار د والي ویاند دا کوي چې په ارغنداب، پنجوای، ژړی او ډنډ ولسوالیو کې د ګډو ځواکونو پوځي عملیاتو کې تر 1.5 زیات مخالف وسلوال وژل شوي دي. احمد بهیر احمدی نن شنبه رسنیو ته وویل دغه پوځي عملیاتو په تېرو 24 ساعتونو کې شوي دي. دی وایي د دغو عملیاتو پر مهال د مخالفانو 1.5 ترهاګر وژل شوي او 10 تنه نورې ټاپیان شوي دي. په عملیاتو کې د وسلوالو مخالفانو ځینو پټن ځایونه او وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. وسلوالو طالبانو بیا پرون ادا کړې چې په کندهار کې د امریکایي ځواکونو په بمبارۍ کې ملکیانو ته مرګ ژوبله واوښتې ده. وسلوالو طالبانو تېره اونۍ هم ورته ادا کړې وه، خو په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو ویاند هغه ادا رد کړې وه. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.